خطر. ډاکټر زر کوي چې زه ماشا ماشا دا ډېر وینه ځای کړې دا یا نه ګولې هم ځان کې نه ادا سي نشي کېدلای ګولې به تر او باسو موږ نشو پاتې کېدلای زه خه قومندان سه هیڅ خبره نشته ګولې مې له ځان نه را او باسه زه هیڅ خه مون قومندان سه ته ولې دا سوای چې خیم خیم ته ټول هم داس دي چې خیم خیم ته هیڅ کنه یو را اوس خه مولای نشي حالت خراب دی وینه دا ځای کول لا مړ مړ کېږي قومندان سه سوکو ډاکټر افسر په دې حالت کې نشي تللی که موږ پاتې شو داسې نه چې خدای مکړه پوشو ماشا زه پوشو لا افسر سره زه پاتې کېږم ماشا ډاکټر تاسو یو ځای کې ځان پټ کړئ سمه ده هغوی تاسې نشي پیدا کولی کله چې د افسر حالت ښه شو سملاسه د پولې خواته حرکت وکړئ یا ماشا تا اندېښنه مه کوه یعنې سمه ده تاسو لاړ شئ که پیدا مو کړئ نو به مو وژني نو څه به مو کړئ ته خپله نه وایه چې موږ خپل ځان په خدای سپارلی دی اندېښنې ته اړتیا نشته زه هم له دوی سره پاتې کېدلی شم قومندان صاحب مرسته به ورسره وکړم زمریه ته لکه چې پوه نه شوې موږ غواړو چې لږ کسان پاتې شي کنه موږ هم غواړو چې پاتې شو آن بنډار به هم جوړ کړو ډاکټره په خدای دې سپارم خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي وروره زر کوی مخکې شئ مرسته وکړئ چې پورته یم سمه ده ماته یې پرېږده وسله مې واخله سمېشه وسله مې واخله په کراره ودرګای لدی زینت یې شوی دی ډېر وړاندې باندې وتلی زر کوي لاندې زړه ډېر غوښوم کای د قاسم قومندانه مکه من کومو غرزی کو کومه بادا په خره مانسته نشي او دوا او ډول ویشل کی کو رښتیا وای تاسو لار شي پولیټنیک دې ځانو نه ځای پر ځای کوي مونږ بالا شانوار پسې لار شو قسم کومندانه سمادا فیروزا ته کسان او ټول کله ما سره راشه زر کوي زر کوي ورا سي دوه وسخه وسخه راځه څملا څملا Цамла грана, цамла, цамла. Цамла грана, цамла, цамла. Да се кави доктора. Акъл дели ла свар кадай. Гора афсан. Аса дарта е от самая мяне. А та на похенге, капоше. اصل دې ځای ونه ډېر پتنګ شمه یم ډېر پتنګ شمه یم ها څه کوم چې پراته لا نسته زینه سره عملیات تر سره نه څه و ولا چا نشته دا واخ لا خلک یې ونی سره نو اخ او مسخا به دې خواته زو کې دې شي چې مخه ته وځو ماده تیر شو حرکتونه کې وصله دی وغورځوا تاسو دا ما ورکه مو درېګ وصله دی وغورځوا
نور کسان چیرته دی؟ زمالا مالا وشول ڈاکٹر را اور پس مکر زده سی خبری مکر ما خودر تا اومه چه باز من نصده میلی دی نالی نطور شما اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله جلیل دوه جلړ راځي وشوي ډاکټر او افسر تاسو مو درګه دوا مرکز زیر کاو جلیل مخکې شه بروکا هغه موږ ته ژوندی په کار دی داسې چې دنو سمه ده لاړ شئ ونیسئ د دلګي مشر خبره رښتیا ده ته بل ډول خوی لرې تللی ها پاتېګه چیرته تښتېدلې که بیا دې د تښتېدلو هڅه وکړه نو د تیګو پر ځای په ګولۍ لګېږې پوه شوې د ترهګارو یوه لویه ډله روانه ده بیړه وکړئ زر کوئ بیړه وکړئ دننه لاړ شئ څه زر کوئ منډه کړئ زر کوئ بیڑا بکی مامیشا آرام آسا ماتا او برا پامکاو حرکتونی که چی وجنم دی دیده کار پایل خانه ده کماندان سای به خدای په مرستې سره سنګوریان نن دلته یو بل داستان هم لیکي خو د خپل ځانه وینې په بایه که شهید شو څومره ښه که غازي شو څومره ښه ملګرو د خدای لپاره د خدای په نوم سمه ده زر کوئ والا د سنگوریانو ډلې ته په خیر راغلې واسطې والا زه خو ټول نښان ویشتونکي پېژنم تا ولې نه پېژنم دا مهمه نه ده چې یو څوک څوک وپېژني وړتیا مهمه ده خدایه شکر دا ځوان زموږ په لار خوړل کېږي همداسې ده زمریه زموږ ډلې ته په خیر راغلې هېڅوک مه پرېږده چې وړاندې راشي سمه ده کماندان سوی آواز یاو گولی پاتی دا وردیا مهمه دا زماره دا چی تا دمرا وردیا لاره نو بیاوالی لزان سر پده را کچه مهمات ناخلی جلیلا پا آغا فشار مرا را لما سر هم مهمات ندی پاتی لما سر هم لک پاتی سردارا دیگه درانش میر با نور هم دیر شی سوک کماندان سیب زمانگ دندر چی چوی حالا کبو دوه کسان هم دلته پاتې کېږو دوی بوخته وو نور دې راسن پولې ته لاړ شي یو خو زه دلته پاتې کېږم ملګرو قمندان صاحب زه هم دلته پاتې کېږم زه هم پاتې کېږم ته ماشومان لرې ممیشه ته هم واسطه والای ښاغلی امیر متې زه پاتې کېږم موږ هم پاتې کېږو رښتیا وایې خبره مو اوږدوئ هله زر کوئ لاړ شئ ملګرو موږ ته خپل محمد پرېږدئ تاسې لاړ شئ نه سرداره داسې نشي کېدلی زرکوی امر مې ومنه بیړه وکړئ زرکوی ته لاړ شئ
زما لامر نسر غړبنه مکه وای سماده زرکوي زرکوي سر لار شي هدا زرکوي زرکوي مو درېګ زرکوي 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 وو زای زرکوي سماده سماده پاتګا پاتګا لما سره وای زرکوي مخکشه زرکوي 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 وو زای زرکوي کومندان صاحب ډاکټر او افسر لکه چې هغه مو حمله لاس ور کړل حمله سي خاري چلیله لکه شو سوار سنون خدای دې لا غوي سره مرسته وکي خدای دې ته په مساته واخله زرکبه جلیله زرکبه واسلی مو غور صاحب واسلی مو غور صاحب جگلانا هر کفونه کی دازه باندې کړ جګړه نه وډل ګم شرم ونی و تر هم دې ځای پورې ورسته دوا دیوال والا جګړه نه ټولو فکر جګړن او دلګي مشرته ده کنه د دې لپاره چې موږ وګورل شو سردار او جلیل خپل ځانونه د مرګ خلیته وغورځول له هغه ځای نه وګورل کیږي کنه ان شاء الله سمادان او رودریګو زرکوي زرکوي چې زو زرکوي پاتګه وصلی مخ کتا کئی سنگریان چشول جگڑا نو ڈل گیا مشروال دوارا لمنزا لارل دا تا چوائے دا ها غویل مرداری دلونا باید جنرال قاسم خبر شی ماتا راکا زل الله سو کسانو سره تاسو په خدمت کې يم نارګز مکهون کې چیرته دی کمانډان از ماګه غوري څنګهريان مو پیدا کړل رضا جګړه نو ډلګې مو شرموله ما انځه وېوډل څوایه جګړه نو ډلګې مو شرمردار شول ها یو لو یا باریا مو تر الله سره رضا نور څنګهريان څنګه شول هغه تختې کمانډان هاگوی هم باید ختم شی رزا دول مردار که تاسو ستا ولاره ده قماندان امر مواوری ده موادری گئی نور سنگوریان ده شاله لاره و تخته دلور پسی ورشای منگ هم مدی قماندان سیب تولو زرکوی مخکشای سے سو گئے مال کرو
د ځانګړو ځواکونو له ډلې نه ډلګۍ مشر واحد یم. زه ډلګۍ مشر یا خدمت کې مو یم. تاسو دلته څه کوئ ملګرو؟ همدارنګه تاسو خو له قاسم سره یو ځای وئ. د قمندان په امر مو د قاسم د کسانو په منځ کې ځانونه ځای پر ځای کړل. ډاکټر او افسر موږ هغوی په لاره کې پرېښودل. هغوی څنګه شول ملګرو؟ ښه دي ها؟ اندېښنه مه کوئ، ډاکټر او افسر وژغورل شول. ډاکټر او افسر مو یو ځای ته ولېږل چې درملنه یې وشي. هغه ځای ډاډمن دی. ښه کار مو کړی زمریانو، موږ باید هغه ترهکرو پسې لاړ شو. زر کوئ ملګرو، نه ودرېږو. هغوی ډیپلومات او زموږ نورو کسانو پسې لاړل. خو هغوی یې ژغورو. زر کوئ، باید بیړه وکړئ. زر کوئ. ماتا وګوره په دې تومانچه کې پنځه ګولۍ دي یو وای په تا مصرف کړه که غواړې یو ځل دې تښتېدلو هڅه وکړه. نن دلته یا تاسو یا موږ. یا عدالت، یا بیعدالت، یا حق یا باطل، یا مظلوم یا ظالم. نن دلته یا به تیاره خواره شي، یا به روښنایي خواره شي. وای ملګریه، موږ هېڅ فکر نه کوو چې ته به دومره تکړه اوسې. ما هم خلاصش می ملګرو. خدای است از موینه سمره خدا. ودرگا کله چیز ماریان په ختمی دلو شول، گیداران په نسی دلو شول. شیبې پورې جنګېږو ملګرو. ملګرو تسلیمې دل نشته. دلته یو راشئ، بې وسلې یو. زر کوئ راشئ. په تشلاس جنګېږي. هم دلته ودرېږه. څه؟ تاسو څنګه وژغورل شوئ؟ تاسو خاینانو، په هر څه پوهېدل ښه نه وي. په دې نه پوهېږې؟ پاسېږه، مخکې شه، پاسېږه. څه چې په نصیب کې وي. مه ډارېږئ، څه ته په تمه یې وړاندې راشئ. دور چونګوریان محمود ابوالقاسم قومندان، امر مو څه دی؟
تاسو چیرته ها د ځنګل شمالي لوري کې یو پراته له ډیپلوماټ او میرمن نه یې ټول مردار کای زه مړو پس درځم امر پر دې کې قومندانه زر کوي الانو برات له ډیپلوماټ او میرمن نه نور ټول مردار کوي زالته د ځان سره ډېر ګولې روانه خستلې نو پروا دې نه کوم ماجنم دې په شوې واسطه والا پسر کو قومندان صاحب قومندان صاحب زردشم قومندان صاحب سردارا تاسو څنګه وشغورل شوي د هغه له برکته دوی د زنګړو ځواکونو لړل نه دي د قاسم د کسانو مانس کې ځانو نه ځای پر ځای کړی بے شرفا دوی امریت باندې څنګه خیم قومندان صاحب د خدای شکر دی پام کوي قومندان صاحب امیر بل ډول حالت دی که چیرته موږ څوک وویني رسوا کیږو هیڅوک باید موږ ونه ویني د خپل خیانت سزا به سخته وګوري غلای شه امیره ممیشه سیمه کنټرول کوي تاسو ښه ها خیو جګړه نه د خدای شکر دی په خو وخت کې را ورسېدلې قاسم هم دلته دی له دې ځای نظر ووځي جنرالا زه دلته یم خدای بنده کنه زه جنرالا زه اوس غم خورم دلګی مشره جنرالا غلای شه پام کوئ چې راسان پولی تلار نشئ د ځنګل اخري باخې تلار شئ حالت یو کوډه لاده شپه حالت تیرا کوي حالت خوراکي توکي او بهر څشته سهار ته بیا په خواني کان تلار شئ مونږ بیا حالت له تاسو سره وینو په دې نقشه کې لار په نخښه شوې ده سمه ده دا څه چې دونه مونږ سو قومندان صاحب په مونږ باید شک مان نشي د مالګره له خاطه پکې دل درد نه لري بخیر لار شي قومندان صاحب با خدای ما سپارم هزار که ویشتی زو ممیشم دوانی سم امرم پسی که بی پسی که هزار که و پسی که مخیشه مخیشه قسم قومندان باید خبر شی تاسو دا ومه دی امر پر ځکه کې قومندان صاحب زرکفه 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 لګه بیړه وکای مخکې له دې نش قسم مونږ پیدا کې مونږ باید د دې ځای نه ځنو بس مرسته وکای قاسم قماندانا دلته دي
مراسته وکای مراسته وکای کماندانه کماندانه مراسته وکای چواشوال سونګوریان چرته دی مونګلې بریسره مخ شو کماندانه چا بریډ وکا جګړه نو دلګي مشر داس څنګه کېدای شي تاسو خو ول چې هغه دواړه مړ شوال متهم آزاد خبر راکړه چې هغه مړ شوال هغه مونږ ته دروغ ویلی ول آزاد چرته دی کماندانه آزاد کماندانه آزادا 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 خی زمک پمانت کی خائنان دی زمک پمانت کی زمک پمانت کی خائنان دی آزادا تا خو ول چګړه نه ډلګه مشر مړ شو مرشی قماندانه هغه زمونږ د سر بلاوی کوم قوت تدلې قاسم قماندانه دې خواته تختیدلې دي مخکشای مخکشای سوبه کوم اقلا زه ختم شوم ډیر سړی شوم نور نشم تللای غواړی چې مردار شي سردار ډیپلوماټ او مېرمنه ډیر ستړي شوی مونږ هم ستړي شوی یو لګاتا ما په وکو سمادو نازه جلیلا د پینځه دقیقو لپاره دمه کبو پینځه دقیقې دمه پګوندوشه پګوندوشه مامیشه واسته والا شاو خاصی ما تاسو کنترول کوي پستر کو کماندان صاحب زمد کماندان صاحب نقشه لما خی باید اخپل زای پر داگه کو امرا پر زای که کمانده سی مون ختم شوی وو تسنگا ورطا گوری ها پس اما لارا کیو کمانده سی کودالا دی خواته ده نگ دی ورته پام کوای پام کوای سنگار ونی سیزر کوای قماندان زب لده زینه سوگ نخ کاری ده زای تا زنگل نگ دی ده دل تا زنابر دیر دی که دیشی چکم باشی زنابر وی زر کوای کل دی بلاونا دی کمی او دلتا ووینه نو تبا که گیر عجبا که قاسم تا خبر ورکم نو خی پیسی بتر لاسکم قاسم قماندانا قاسم قماندانا عجل دی قاسم قماندانا زماغا گوری قماندانا عجل دی چوکی ازایم قماندانا رجب رجب لگ مخی سنگودیان زمال مخی نتیر شوال چیر تا دی زروه یا زرکوه آقا آقا قماندانا
کور کې میرمن او بچیان وګی دي همدارنګه سنگوریان خو تاسو ډېر ارزښت لري یعنی ته خو برا جب تلک پیسې ورکوې کنه غواګ شره جبا اسامه مخرابه وا سنگوریان چیرته دي کانونو په کور کې به دي بچیان به پلاره پاتې شي اسامه دا قومندان اولی په غوسه کېږي په ځنګل کې دي د ځنګل په کوم ځای کې دي دومره خو مونږ هم پوهېږو سامه ده ښه غواګ شه د ځنګل دلګی مشره څه خبره ده رجبه هغه ته بیا کوم رضالت پسې ګرځي نه ګرانه دا ته څه ډول خبرې کوې دلته مې همداسې د منظرې سیل کوو دلګی مشره تا ته وایم رجبه سنګوریان چېرته دي مخکشه زرکوه کنه اړیکه پرې شو قومندان هغه مطلب اس نه ده کله چې پوڅه ته ورته پیسې نه ورکوي نو اړیکه پرې کړه هغه راځم مو چې هر چېرته ولیدو وی واش نه زرکوای پکارارا گرانا پکارارا زو گوڑیم گوڑ یوا پکا میں پلاس کی دا لیک پکارارا گرانا مخشا اغا وحشی زناور خم داو قماندان سی پاسی سنگی رجبا او درشا کلیوالا خوشول چرا پیدا شوی تاسو ټولو ته سلام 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 ګرانه سلام دا خدای وهله بیا را پیدا شو ته ولې دومره اندېښمن شوې مریم لکه چې له دې نه ډارېږې چې سردار به د خپلې کورنۍ قاتل وپېژني دا دروغ دي نازا پوه شوې دروغ دي دروغ دي همداسې ده که غواړې پوښتنه به ترې وکړم له دې خدای وهلې نه باید زر ځان بېغمه کړو نه سرداره رجب په ډېرو شیانو پوهېږي مونږ ته په درد خوړل کېږي خو په ځانګړې ډول تا ته نازا مېرمنه رښتیا وایي ښکاره ده چې زه تاسو ته په درد خوړل کېږم په څه چې پوهېږم درته یې وایم مونږ ته څه وایې ها مونږ ته دروغ وایې نه درېشا کلیوالا هغې ته ووایه چې وسله ښکته کړي ماریا بس ده مونږ وژونکي نه یو رجب شه په هر څه باندې پوهېږي هغه ټول به مونږ ته په قرارداد کې وایي قومندان صاحب تر هغار مونږ پسې دي سمه ده زر کوي شي زو راځه قومندان صاحب دا څه کار چې کومه ستونزه نشته باید دننه هم وګورو ازای پرختہ چ درمنده شپه هم دلته تیره بو امرم پر زکی کی قومندان صاحب نازا دنه نراشی راز دکتر گمشرا یوا یو هون خیاو خبر کوم جواب را کای یوا یو اورم جګړه نه چیرته مو په یو غواخون کې او تر هغه ورونه د کسې مکیو مجبور یو چې د یو څه وخت لپاره ځان پټ کړو ډیپلوماټ او میرمنه یې څنګه دي
دوست لپاره کومه ستونزه نشه قمندان صاحب. تاسو د مرستې لپاره زموږ دوه کسان د قاسم له ډلې سره یو ځای شوي، هغوی مو ولیدل. له هغوی سره مو ولیدل قمندان صاحب. اوسمهال هغوی چې موږ ته کوم ځای ښودلی هلته ځنونه پرېوو. په سیمه کې ډېر ترهګر خواره شوي سرداره. همدا چې پولیتنیک دی هم د قاسم کسانو خپل ځانونه ځای پر ځای کړي. پوه شوم قمندان صاحب، اندېښنه مه کوئ. خبره مو وګدوای غاز ما کوون کې شمالي لوري ته راولای گئی. امر پر ځکه کومندان صاحب کچیر ته ما تاسو ټول ختم نکړای نو زمانو به هم قاسم نوی کسان ځان سره واخلای ټول ځنګل لټ پلاټ کای شاو خواتا ټول ځاینه ولټ و یو ځای هم پاتې نشي. لګور ستیار کی کومندان صاحب کیدای شي چې زمون کسان خپل کې یو بل وولي او یم د سنگوريانو په کمین کې وغورځيګو. هغه زموږ د سر مصیبت سنگوریان چیرته نشي تللی، حتمان یې چیرته خپل ځان نه پټ کړي. تر ټولو ښه دا ده چې څارونکي ولیږو. تاسې دواړه د شپې ټول ځنګل لټ پلاټ کړئ. هغه کوډله هم پیدا کړئ چې د سیمې قاچاقبران پکې شپه تېروي، کیدای شي چې هلته پټ وي. امر پر ځای کیږي. زماره ډېر پام کوه سمه ده. امرم پر ځای کیږي قمندان صاحب. ژوندی اوسئ، مالګه خوند نه لري، ښه ګذاره پرې وکئ. په دې هم شکر دی. دارو موشا له دې ځای نه کله شخورل کیږو مریم؟ هېڅ کلام نه. قاسم قمندان تاسو ته اجازه نه درکوي له دې سیمې نه اوسئ. خوله دې بنده کړه. لږ نور خواړه نشته. شته فرمایش مې ورکړی، اوس به خوندور پیرې کې درته راوړي. تو به خدایه دته وګوره قمندان صاحب. تاسو اوبه څکئ؟ ژوندی اوسئ مریم. زه یې څکم. په دې معنا چې تږی شوی ډېر ښه. لاس دې لرې کا. اوسکا تږی شوی ها؟ اوسکا تږی شوی؟ اوسکا تږی شوی ها؟ ها تږی شوی؟ درته مې وویل تږی شوی. ته څه کوې ماریا؟ مریم څه کوې؟ خوشی کا لیونه شوې؟ ته څه کوې؟ د سردار امر دې ونه اورېد؟ بې ځایه مهیله منده کېږه نازه. سردار هېڅکله په دې دروغو باور نه کوي چې زما پلار د هغه ټوله کورنۍ وژلې. زه پوهېږم چې ته همدې ته په تمه یې. څه چې ته دروغ ګڼې هغه ټول رښتیا دی. ډېر دردونکی حقیقت دی. ته څه وایې که مخله؟ ته څه وایې؟ خبرې مه کوه. درته مې ویل خبرې مه کوه. خبرې مه کوه. خیر دی. ما وژغورای. الحمدلله ته دې مرداره وم. مرسته وکړئ. ستاسو په دروغو باید څوک نه غولېږي.